بله خب فدای صاحب خبره دا ده چې یو هیواد چې مشروعیت ونه لري او رسمیت هم په نړیواله کچه ونه لري دغه سر خورول د نړیوالو په داسې حال کې چې یو بیا دا څنګه امکان لري اوس موږ په خبرونو کې هم ولوسته چې امریکا لا هم وایي چې طالبان د یو بهرني تروریستي ډلې په حیث پیژني نو داسې یو ډلې سره څنګه دغه تعامل بیا امکان لري تعامل ما درته ویل کې انګیجمنت تعامل دا د رسمیت په معنا نه ده نه دی غوی د مشروعیت په معنا ده دلته هغوی خپل مجبوریتونه لري او د هغوی پر بنسټ باندې غواړي چې هغه خپلو اهدافو ته ورسیږي او څنګه اوس په کابل کې همدغه ډله واک ته رسېدلې ده نو په افغانستان کې بل هلته څوک نشته چې دوی هغه خپل بشري خدمات یا مثلا د هلته چې کوم امنیتي موضوعات دي یا هلته چې د مهاجرینو موضوع ده یا کله چې دغه د تخلیې موضوع کوم خلک چې هلته پاتې دي او غواړي چې راوځي دا ټول داسې موضوعات دي چې کله ناکله سړی له اختطافچیانو سره هم تعامل کوي. تاسو به لیدلي په ډېر وختونو کې یو تیاره اختطاف شي، خلک ګروګان شي، امالغه سره خلک مذاکرات هم کوي، خبرې هم کوي، راشه درشم کوي، ټلیفون هم سره کوي، ناشته هم سره کوي، ترڅو هغه خلک د دوی له ګراوګان ګیري نه وژغوري. نو چونکې د افغانستان خلک اوس ګراوګان دي، د دوی په واک کې دي، نو مجبور دي چې له دغه ډلې سره دوی دغه ولس لپاره یو تعامل وکړي. بل اجازه را که مارش صاحب تاسو ده فدایی صاحب ده خبر و سرت سمره هم نظره است. طالبان هم وایی چه دوی پا پینزله سه هیوادونه که دیپلوماتیک یاری که یاد فدایی صاحب خبر راشه درشه لری سه فکر که وی چه دغه راشه درشه یا دغه تعامل دغه خبری چه فدایی صاحب وایی پا هم دی موارد باندی زکر ده مجبوریتون رو لمخی کیگی که دغه هیوادونه نوری گتی هم لری یا هم دستی وایم چه ده طالبان و سره گری گتی لری. من نه زم تاسو ته تاسو تخنیکي همکاران ته نه فدایي صاحب ته او لیدونکو لیدونکو سلامونه احترامات وړاندې کوي. د تعامل بس تعامل یعنې رابطه معامله راکواکه ناسته دا له وزر نه هم کاله کله چې طالبان د امریکا سره په زوریخ کې له نړیوالو سره کېناستل باید سوې ګرچې چې محمد عباس طالزي سیاسي مدیر بهرنیو چارو وزارت ویلې چې موږ له 2008 کال له امریکا او نړیوالو سره دغه تعامل شته. یو خواته د تورلس مسلې لانېږي، یو خواته په سفرونو باندې بندیزې لانېږي. من هر ورځ ګورو چې پلاوی راځي او پلاوی د مسکو پورې ځي، د چینه پورې ځي، سعودي عربستان، پاکستان، اروپا، نړیوال هر څه ته اوس یو پلاوی د پاکستان هر یو پلاوی په پاکستان هغه راخته هلته په جمعه کې دلته یې عسکر طالب وزن جنګ اردو وزن کېده ما یو ګناستو ته بارنیان سره خلکو سره په لور یو او یې دګرو کې زل ځکه یو بل مسله د راست کې ځانته له بیاټو درېوال اصول مو درېوال قانون اصول درېوال قانون د ترمنه دي وای دی دی او کو کبن دوالو کو کو د مو می دا او کو کبن دوالو خو سیدا دا ته بیا فار څه سم بیا د قانون اصول کې جانا نن سره چې کوم کال کې دغه سي دیپلوماټیک اړیکې کې او راست کې د مسله بیا واضح کړ مس تاسو ته ځانل یعنی بهرنۍ حاکمیت کوم تو په نه حاکمیت یو په نه کوم چې وادونه تا پیژنې تا تا نه دی یعنی معنا یې دا چې به یو کوټي کې بار وته ته نه دی پیژنې حتی ته او دولت کې ولاو کا بیا په لمر نه ولاو کا په ورته کې ته حاکم دی په نه حاکمیت چې ځم سره بهرنۍ پر استه ته په تاسو سره تا ته دولت څه نه ګټه په بار هیڅ نه لري نه یې مرام دنیا له خپل ګټه او د سیمې وادونه د افغانستان جغرافیه نه خپل کورنی امنیت ته تهدید چې مجبور دی په یو ډول جنګ خونه کې لاکه خونه راوستي مجبور دی چې امتیاز ورکړي یو ډیپلومات دوی ومني هغه هم په اصولو چې ما وخت یاد کړ دی د کالکول یا نه نه شي کوی سفیر په کچه باندې لکه پر اسنتزاندور اول شرطه دوه هم چې هغه اګریمار استعمال نامه ده په کول کې دوی د اصول د خدمات کنسولي او ډیپلوماتیکو کنسولي بیا دوی نه شي کوی چې هغه مارې یو عادي کس ډیپلومات پایس کې کنسولي چارو مارې پکې ځکه روابط پیدا کړي او ځان ځان خبر مثلا هند یو معضلت دوست هند دوه یو کلمه کې شپاړس زره تحقیقي
فنون تخنیکی کارمندان دیپلماتان قبول کرده. اما لذی با طالبان تقاضا و کستمگر دیپلمات جای ور. آلت مازلا پیدا است. این نواری نسبت به دینت که افغانستان سرکه تایشاری که لری طالب سم کپایی مخوانی ریزیم خلق کم تاپا. به بنام فشار واچ و تکنیکون استفاده و دا سفره دا تاکیم. حالا این که بیابل مسئله. اروپا و قدیجوی که افغانان سی بعد او کوکی اسناد هم تکا وقتالت کار، نکاح کار، تسکیره هم نور هم داست تقنیه اسنادون هم دا مجبور هم دارات افغانستان پسید وزارت خارجه خو مارد سه